دا مسله د دنیوي تعلیم فرض کفایي ده. دا د بیضاوي متن دی، خو زه ورته وزګار شوی نه یم. د قرآن کریم نص دی، وَأَعِدُّوا لَهُم مَّا اسْتَطَعْتُم. امر شوی دی په اعداد، چې تاسو تیاری وکړئ د پاره د دفع د کفارو، د یهودو نصاراو. هغه څه ورته اعداد او تیار کړئ چې ستاسو په طاقت او په وسه کې وي. هر هغه څه ستاسو په طاقت او په وسه کې. سبحان الله. ستاسو په طاقت او په وسه کې د زراعت نه واخله، ټکنالوژي او ساینس پورې، او د کالشینکوف نه واخله، د تمانچې نه واخله، تر اټم بامه پورې، د مخابرې نه واخله تر انټرنیټه پورې. دا ټول هغه شیان دي چې په دې سره دفع راځي د غیر مسلم، د یهودو نصاراو، د هندوانو، د مشرکانو، د دهریانو. هغوی ولې په دنیا حاکمیت کې؟ ځکه دغه شیان ورسره دي. او بیا وایي چې من قوت، چې هغه قوت دی. نو قوت کې دا ټول شیان راځي: اقتصادي قوت، نظامی قوت، سیاسی قوت، دا ټول پکې راځي. نظامی قوت کې ساینس او ټکنالوژي، عصري وسایل، هغوی ټوله دنیا په څه باندې تسخیر کړي؟ خو په همدغه قوت باندې تسخیر کړي. نو وامر رباط الخیل هغه به مستقله جمله ده. او سبحان الله، دا خلق ولې په ټوله دنیا باندې یا مستقیم غیر مستقیم حکومت کوي؟ دا ولې خوش د دې وازنې وجه عصري تعلیم دی، چې د عصري تعلیم په وجه اقتصادي قوت راغلی. ټوله دنیا په اقتصادي قوت کې ورته محتاج ده. په دې عصري تعلیم سره په دې ټولو کې نظریات او افکارو کې دوی ته محتاج دي. نو سیاسی قوت حاصل کړي، او دوی چې په نظامی قوت کې د عصري علم په نتیجه کې نظامی قوت حاصل کړي. نو ټوله دنیا باندې اقتصادي حاکمیت، نظری حاکمیت، نظامی حاکمیت لري. سبحان الله. دا په عصري تعلیم. د مسلمان ملکونه ولې غلامان دي؟ ولې هغوی د تنبو شاته پراته دي؟ ولې هغوی په محاصره کې دي؟ اقتصادي محاصره کې دي، په نظامی محاصره کې دي، اقتصادي محاصره کې دي، سیاسی محاصره کې دي. او کاش چې مونږه دغه ته فکر کړی وای. کاش چې مونږه د اقتصادي محاصره کې ولیو او یو، سیاسی محاصره کې ولیو او یو، نظامی محاصره کې ولیو
او یو زمونږ په سر باندې ډرون ګرځي. ولې یوازینۍ خبره دا ده، یوازینۍ خبره چې مسلم دولتونه په بخصوص افغانستان په دغه عرصه کې، په دغه ساحه کې د ټولو نه وروستو پاتې دي، د ټولو نه وروستو. او الله تعالی مونږ ته دا نه دي ویلي چې تاسو منځونه نفلونه ډېر وکړئ، روژې ډېرې ونیسئ، صدقات ډېر ورکړئ، تهجد ډېر وکړئ. نو زه به ستاسو سره نصرت کوم، بلکې نصرت د الله مشروط دی په دې شرط باندې چې هغه اعداد دی د قوت. الله اکبر کبیره. او هغه په دغه لاره کې په نفلونو، په تهجدونو، په ذکرونو، په تلاوتونو نه کېږي. په دغه لاره کې مادي قربانۍ ورکول، چې هغه مادي قربانۍ څه دي؟ هغه مادي قربانۍ دا دي چې سر ورکول، کور ورکول او ځان پرې مینونو تړل. بیا دغه خبر طرف ته خبر راغله، عصري علومو ته راغله چې د الله تعالی نصرت چې راځي هغه بیا په ظاهري اسبابو باندې راځي، په ظاهري اسبابو. په افغانستان کې چې کوم ومن نصر الا من عند الله، ومن نصر الا من عند الله، او اسباب لټول شوي. کنې ټول به په نفلونو اخته وای، په تهجدونو به اخته وای، په دعاګانو به اخته وای، په ذکرونو به اخته وای، ټول به همدغه کار کولی، نو د الله تعالی نصرت به راتلو. نه، نبي علیه السلام او صحابه او په دعاګانو، په تهجدونو، په نفلونو به اخته وای، دعاګانو باندې د سورت یاسین په ختمونو به اخته وای، نو نصرت به راتلی. نه، هغه اول د الله نصرت چې راځي دلته به ستا د استطاعت په اندازه کې مادیات استعمالوې، نه بیا به نصرت رسي. نو دا عصري علوم، عصري علوم. او په عصري علومو کې هغه څه شی دی؟ په عصري علومو کې هغه د هغې زراعت یو جز دی، انجینری یو جز دی، ډاکټري یو جز دی، ساینس یو جز دی، ټکنالوژي یو جز دی. نو دا به څوک زده کوي؟ دنیا به زده کوي، به هغو ته په سوال باندې یو شی ته نه غواړو په سوال، او هغه به هم ناچیز او د هغوی په محاصره کې دی. نو دغه دنیوي علوم دا فرض کفایي دي، عصري علوم فرض کفایي دي. که چېرته په یو قوم کې، په یو ملت کې داسې یو جماعت نه وي موجوده، نو د ټولو غاړه بنده ده. فرض کفایي ده. دا چاوي چې د دنیا علم هغه مباح دی، دا ډېره پرېوتې خبره ده، بې اساسه خبره ده او بې علمه خبره ده، بې علمه خبره ده. د قرآن او د حدیث او د تفاسیرو خلاف خبره ده. دې کې د چا اتفاق اختلاف نشته چې دا فرض کفایي دی. ځینې اوقاتو کې فرض عین ګرځي، لکه د موجوده عصر کې. موجوده عصر کې د عصري علوم، دنیوي علوم
دا د فرض کفایي د مرتبې نه راوتلي فرض عین دي. فرض عین دي. فرض عین دي. که څوک وایي چې دا د موجوده حالاتو کې دا فرض کفایي دی، ویم چې ځان به غولوي. ځکه مشاهده مونږ ګورو اسلامي دولتونو به خصوصا افغانستان اقتصادي محاصره، نظامی محاصره، سیاسی محاصره دغه ده. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.